السلام علیکم. نن زموږ د لیکچر ټاپک دی پرسنټ چې پرسنټ څه ته وایي او په پرسنټ به تاسو ډیفرنٹ ټایپ اگزامپل څنګه کوئ. نو نن به په دې لیکچر کې مونږه 3 ټایپ اگزامپل د پرسنټ انکلود کوو او زموږ دا لیکچر به هم په دغه 3 ټایپ اگزامپل باندې بیسډ وي ځکه چې څومره تاسو لا ډیفرنٹ ټایپ کوېسچن راځي په پرسنټ باندې په ډیفرنٹ ټایپ ټیسټونو کې نو هغه به په دې 3 ټایپ اگزامپل کې خامخا ریپیټ کیږي. نو دا به تاسو څنګه سال کوئ په اساني طریقې سره. نو د هغې لپاره فرسټ اف آل تاسو په پرسنټ ځان پوه کړئ چې پرسنټ څه ته وایي. دین وی ویل گو فارورډ. پرسنټ زموږ سره ډیفینیشن دا دی چې پرسنټ مینز آؤٹ اف 100. بیسیکلی د پرسنټ مطلب هم دا دی چې آؤٹ اف 100 مطلب دا دی چې په 100 کې څومره. نو دا چې کوم سمبل ما دلته لیکلی نو دې باندې موږ پرسنټ ریپرزنټ کوو. دس سمبل از یوزډ فار پرسنټ. نو ما دلته لیکلی از د سمبل فار پرسنټ. نو په دې سمبل باندې موږ پرسنټ ریپرزنټ کوو او د پرسنټ مطلب دا دی آؤٹ اف 100. مطلب پښتو کې دا شو چې په 100 کې څومره. نو فار ایگزامپل دا چې 40% ما ولیکو دې مطلب دا دی چې آؤٹ اف 100 نو کوم سٹار چې ما ورکړی دی دې سٹار مطلب دا دی چې د دې سمبل ویلیو دا 1/100. نو دا پرسنټ دی او پرسنټ مطلب دا شو چې آؤٹ اف 100 مطلب په 100 کې څومره. نو 40% دا ما ولیکو پرسنټ دی په ځای ما پرسنټ ولیکو ځکه چې دا ماته څه ښیي پرسنټ ښیي. سو ایکول ټو 40%. نو دا اوس 40 نو د دې سمبل په ځای ما 1/100 ولیکو دا نو د دې په ځای دا چې 40 ته په 100 باندې تقسیم کړي نو دې راځي 0.40. نو که تا دا درکړی یا دا درکړی دا هم انسر کیدی شي. که تا په ډیسیمل کې غوښتی نو بیا به دا انسر وي. که پریکشن کې غوښتی نو بیا به دا وي. دا زموږ سره سمپل د پرسنټ هغه ډیفینیشن دی چې پرسنټ څه ته وایي او دا موږ څنګه ریپرزنټ کوو. نو اوس راځو اگزامپل ته چې په پرسنټ به تاسو ډیفرنٹ ټایپ اگزامپل څنګه کوئ. نو لیټس گو. نو دا دی زموږ فرست اگزامپل. د دې نه علاوه ته بل ټایپ چې کوم د اگزامپل هم راغستی شي ما رینډملی راغستی خو زیات تر ملګري چې کوم دی هغه د ډیسیمل په کوېسچن کې کنفیوز کیږي. نو د دې د وجې ما ډیسیمل راغستی دی. نو کوېسچن کې دا وایي کنورټ 0.56 انټو پرسنټیج. 0.56 پرسنټیج ته کنورټ کول دي. نو سمپل څنګه چې تاسو عام کامن پرسنټیج دی هغې شان اړول دي خو صرف فرق پکې دا دی چې 0.56 نو اول فرسټ اف آل به دې نه ډیسیمل ختم کړي. نو ډیسیمل به څنګه ختمې دلته موږ سره 5 6 دی او 0 دی. نو 0 که دلته زه لګوم نو څه کنسپټ نه لري. نو 5 6 مو لګاو او د پوینټ په ځای 1 او د 5 6 په ځای 2 0 اوس دا خو الریډي فریکشن ته لاړ خو موږ ته وایي چې دا پرسنټیج ته کنورټ کوي. نو سمپل په 100 کې ضرب ورکول دي. obvious دا چې دا موږ ته پته را چې 100 کې ضرب ورکول دي خو چې بیسیکلی ته وګورې دا موږ په 100 باندې ډیوایډ کوو او په 100 کې ولې ضرب ورکوو. دا 100 او 100 چې کوم دی کراس شي او دا 100 چې کوم دی پاتې شي نو دلته 1 او 100 دی او دلته چې کوم دی 1 پاتې شي. تفصیل سره په دې وجې هم چې زیات تر ملګري اکثر کنفیوز کیږي. نو سمپلی که ماته یو کس ووایي چې لکه 5 چې کوم دی پرسنټیج ته واړوه پرسنټیج ته نو زه به سمپل هغې له 100 کې ضرب ورکړم. یا ما ته یو انسان راکړي چې 10 پرسنټیج ته واړوه نو زه به 10 نه په 100 کې ضرب ورکړم. بیسیکلی دا 100 کې موږ ضرب ورکوو هم او په 100 یې ډیوایډ کوو هم. نو د دې د وجې ما دغه شان په 100 کې مې ضرب ورکړو او په 100 مې ډیوایډ کړو. نو د دې د وجې دلته موږ سره 1 پاتې شو. دا 100 او 100 یو بل کراس کوي دلته 1 پاتې شو. نو د دې تاسو ته پته را په ډیفینیشن کې تاسو ته ما ویلو چې دا موږ ته څه ښیي پرسنټ ښیي او د دې د سمبل موږ ته ریپرزنټ کوي. او واټ از دس دس از پرسنټ. نو دا به تاسو دې په ځای ولګوئ او 56 چې په 1 باندې ډیوایډ کړي نو واپس دی 56 راځي. نو مطلب دا 56 زموږ ریکوایرډ انسر دی او دا سمبل الریډي که یو کس 56 لما ډایرکټ په 100 کې ضرب ورکړی دا سمبل مې لګولی ام ټیک وه خو دا مې په تفصیل سره ځکه وي چې ستاسو ذهن ته خبره لاړه شي. نو دا و زموږ فرسټ اگزامپل. د دې نه علاوه ته نیچرل نمبر هم راغستی شي سمپل چې پای کې ډیسیمل نه وي. نو راځو اوس سیکنډ اگزامپل ته. نو دا دی زموږ سره سیکنډ اگزامپل. نو په سیکنډ اگزامپل کې ما تاسو ته 2 کوېسچن انکلوډ کړي دي. نو هغې وجه دا ده چې تاسو له په ډیسیمل کې هم راتلی شي کوېسچن او د نه علاوه تاله په انټیجر کې هم راتلی شي. نو سمپل کوېسچن ته ګورئ چې فایند د ویل اف د فالوینګ. نو 20 او دا موږ ته پرسنټ ښیي ځکه چې پرسنټ کوېسچن دی او 1000 اف 1000 وایي په 1000 کې 20% معلوم کړه چې څومره راځي. نو 20 په خپل ځای رالو او د دې دا موږ سره پرسنټ ښیي او پرسنټ تاسو ما الریډي ویلو لیکلې وه چې دې ویلو د 1/100
او اف فازې موږ سره کراس ولګید نو زیاتره سټوډنټ په دې کې بیا کنفیوز کیږي چې اف فازې موږ څه وکړو نو دا اف فازې به تاسو کراس لګوئ او 1000 په خپل ځای رالو باقي ما لاندې واپس ولیکو دا 200 دا 100 چې کوم دی 2 zeros موږ سره 1000 2 zeros سره کراس شو دلته 10 پاتې شو او دلته 20 پاتې شو او 1 ما ځکه نه دی لیکلی چې 1 موږ سره ملټیپلیکیټیو آیډنټي ده نو د دې لیکلو ته ضرورت نشته ځکه چې 1 کې واپس ضرب ورکړو نو هغه اټسلف ته راځي نو دوه له ضرب وکړو د راځي 200 مطلب دا چې په 1000 کې 20% موږ سره 200 راځي دا موږ سره هغه ریکوایرډ انسر دی دلته اوس ګورئ 0.5% of 50 مطلب په 50 کې 0.5% څومره راځي همدا قشان میتھډ دی خو صرف دلته موږ سره ډیسیمل دی او ډیسیمل کې تاسو فرست نمبر اگزامپل د خیال نو قشان اگزامپل دی نو فرست اف آل به تاسو دینه ډیسیمل ختم کړئ او دا پرسنټ ویلیو به پټ کړئ د لا اف از کراس او 50 په خپل ځای نو 0.25 ما انډرلاین کړی نو دلته 0 دی نو 2 ان سی دی موږ سره یو قسمه 0 دی 5 دی نو صرف 5 لګول ځکه چې 0 د 5 نه شاته راځي نو هغه لګولو ضرورت نشته نو 5 ولګید دلته او د پوینټ په ځای 1 او اخر صرف 5 دی نو یو صفر ولګید وس دلته موږ سره دا په خپل ځای 50 په خپل ځای د دې 50 یو 0 د 100 سره کټ شو او د دې 5 او 2 10 چې کوم دی دا موږ کټ له 5 باندې 5 چې کوم 5 او 5 نو 10 دلته 2 پاتې شو دلته 10 او دلته چې کوم دی موږ سره 5 1 1 نو 5 کراس 1 کراس 1 نو دلته موږ سره صرف 5 راځي او لاندې 10 دونه 20 نو 20 راغی اوس 5 او 20 موږ سره کینسل کیږي نو 5 زار 1 او 5 4 زار 20 دلته موږ سره راځي 1/4 نو تاره دلته کوېسچن 0.5 مطلب په ډیسیمل کې درکړی نو مې به چې تاره دا انسر په اپشن کې درکړی وي یا کدا نه درکړی تاره په ډیسیمل کې درکړی ځکه دا کوېسچن موږ ته هم په ډیسیمل کې دی نو 0.25 موږ سره د دې ریکوایرډ انسر شو کله چې ته 1 په 4 باندې تقسیم کې نو دین راځي 0.25 نو دا زموږ سره سیکنډ اگزامپل وس چې کوم دی موږ تھرډ اگزامپل کو نو هغه ډیر زیات امپورټنت دی نو تھرډ ټایپ اگزامپل موږ سره دا زیات تر چې کوم دی دا سیکنډ چې کوم اگزامپل وکړو د ټایپ کې او دا تھرډ چې کوم اگزامپل دی کې ډیر زیات ریپیټ کیږي نو تھرډ ټایپ اگزامپل دی چې what percent of 20 is 100 او زیات تر چې کوم دی موږ سره موستلی د ټایپ کې راځي نو دلته موږ سره وټ موږ ته نه دی معلوم دا موږ معلومون وټ پرسنټ خو موږ ته الریډي پته لري چې دا آوټ اف 100 دی نو دی په ځای ما پرسنټ سیمبل ولګاو اف په ځای ما کراس ولګاو سر چې تاسو ما په سیکنډ ټایپ اگزامپل کې ویل 20 په خپل ځای اس په ځای ایکوال او 100 په 100 رالو نو اس دلته موږ ایکوال لاغلو دا د دې قسمه دا چې کوم دی دا حل کولو میتھډ دی نو وټ په ځای دلته موږ ایکس ولګاو ځکه چې دا موږ معلومو نو ایکس په خپل ځای رالو کراس خو ضرب دی نو دی په ځای ما ویلیو پوټله چې کوم موږ ته پته لري چې پرسنټ څه ویلیو دا 1/100 کراس او 20 او دلته 100 نو دې 2 یو 0 20 یو 0 100 سره کټ شو دلته موږ سره سمپل 2 پاتې شو او دا دلته موږ سره سمپل 10 پاتې شو او 1 چې ایکس سره ضرب شي نو ایکس راځي یو 10 په خپل ځای نو اوس دا 2 او 10 چې کوم دی موږ سره یو بل کټ کوي کینسل کوي نو دوی کوم دو 5 دونه 10 نو دلته موږ سره سمپل 5 فال شو دلته 1 نو 1 سره چې ایکس ضرب شي نو واپس ایکس راځي نو سمپل دلته موږ سره 100 رالو او دلته ایکس بټه 5 نو اوس موږ ته ایکس پکار دی نو دلته سره ډیویژن کې 5 دی موږ ته پته چې کله یو انسان ډیویژن کې راغلی وي او موږ کینسل کوو ختموي نو هغه له موږ دوه سیټ کې په دغه انسان کې ضرب ورکو نو دوه سیټ له ما 5 کې ضرب وکړو دلته ما لیکلي ملټیپلاینګ دی ایکس مطلب کراس دی نو مطلب کراس بوث ساید بای 5 دوه سیټ ته ضرب کا نو دلته 5 په کینسل شي او دلته به 100 سره چې کم دی موږ سره 5 ضرب شي نو 5 چې په 100 کې ضرب کړي نو 500 نو 500 زموږ سره هغه ریکوایرډ انسر دی چې کوم موږ ته ضرورت دی نو دا زموږ سره ډیفرنٹ کوېسچن چې موږ سره 3 ټایپ اگزامپل موږ په لیکچر کې انکلوډ کو خو دې ټایپ چې کوم دی زیات تر ریپیټ کیږي نو دا موږ سره هغه ریکوایرډ انسر او لاجیکل کوېسچنز زیات تر په دې کې راځي اوس په دې کې تعالی چې کوم دی پوینټ کې هم راتلی شي ډیسیمل کې هغه تاسو الریډي پته لري چې فرست اف ال هغه تاسو به ډیسیمل ختم کړئ هغه نه پس بیا چې کوم ریکوایرډ هغه به ولګو چې کوم سره پرسنټ سیمبل له هغه به ولګي هغه نه پس بیا سیم پروسیجر دی نو دا زموږ سره تھرډ ټایپ اگزامپل اوس د دې نه علاوه ډیفرنٹ ټایپ اگزامپلز راتلی شي استاد په ذهن کې څه هم کوېسچن وینو تاسو ضرور ماته کمنټ کې لیکلی شي ان شاء الله تاسو ته به زه د هغې انسر
زر تر زر در کومه. نو دا لیکچر لینتي کیږي نو د دې وجې موږ چې کوم بیسیک ایگزامپلز دي او موستلی ریپیټ کیږي نو موږ هغه کوشش کوو چې هغه پکې انکلوډ کو. نو ان شاء الله موږ کوشش کوو چې مختلف کوېسچن او ښه طریقې سره موږ هغه څیز ډیلیور کو په اسانه طریقې سره. نو ستاسو نه صرف زه دا یو ریکویسټ کوم چې ویډیو مو خوښیږي نو د خپل ملګرو سره ضرور شیر کوئ، ځکه چې د هغې وجه هم دا ده چې موږ دا څیز د دغې وجې شروع کړی دی چې یو بل ملګري ته سټوډنټ ته فایده ورسي. نو ضرور به تاسو زما سره دا هیلپ کوئ. ان شاء الله ستاسو فیډبیک به زه ریسپانس در کوم، ما ته ضرور خپل فیډبیک راکوئ. نو ان شاء الله نیکسټ لیکچر دپاره زه ستاسو نه اجازت غواړم. د خدای په امان.